رضا مې د زړګي د دواړو سترګو مې ارمان دی او مردان خو مې مردان دی د سره راته ګران له خپله تنه راته ګران دی او مردان بس ظاهره خبره ده چې سندرغاړی وم نو زما رفیع صاحب ډېر زیات صلاح الدین صاحب سره جانان سرګردان ارمانونه ازمیخ دا ټول کنټینیو 94 میں 95 میں 96 میں 97 میں کې دا سلور کالو کې ما سلور سیریل هغې سره شمشاد ټي وي دپاره قدم راواخله میخین صاحب چې پکې نرولا پکې ګلوالي او دغه شان اوس ورسره زه باچا شوم دربار کې دوکانچا اوس پسې چل کېږي دا ټول اسماعیل شاهد 92 چې د ما وایي 92 کې زه لسم کې هم لګه دلته به ماله میک اپ آرټسټانو بریتونه هم په پنسل باندې سیده کول که نه تو زه دی السلام علیکم زه د ټولو نه لومړی چې کوم زما ګران او خواږه کتونکي دي هغوی ته سلامونه وایم او ډېره زیاته مننه کوم د کوم چې زما ملګري دي د دې پیج یا د دې یوټیوب چینل زه دې د ډېره زیات مننه کوم ځکه چې دوی ما ته ووایي چې یاره ته به موږ له انټرویو راکړې کمنټس به راکړې ډېره زیاته مننه زما تعلق خو د مردان د سیمې سره دی د تورو ځکه که تاسو ګورئ یا زما د رور نوم اشفاق تورو یا زما سجاد تورو نو موږ سره به یو تورو لیکلی شوي اکثر خلک دا کوېسچنز کوي چې یاره دا تورو ولې دی نو زموږ کلي نوم تورو مایار تورو که نه لکه فیاض خان تورو آی جی پي یو دغه شان نور حمایت الله مایار چې دی که نه مایار تورو دا مردان سره تړلی کلی دی نو سجاد تورو دغه تورو سره تعلق دی زما خو ډېر ارمان و ځکه چې زه په مردان کې مردان سکاوټس اوپن ګروپ سره ما تعلق لرلو او زه د هغې کلچر سیکټري وم په هغه زمانه کې د نن لکه تقریبا 92 کې خبره کوم چې هغه ټایم کې زه په لسم کې وم د لسم امتحان هم زما په دغه ورځو کې ریلیز شوی نو الحمدلله بس هغه نشترحال دغه دا ټاون هاول په مردان کې دغه شان پریس کلب والته به موږ د 14 اګست 23 مارچ دا پروګرامونه کول هغې نه بیا زه صلاح الدین لالا زموږ د هغه ټایم خبرونه به کېدل د انفو خبرونه به کېدل پای کې زموږ کمنټس وغیره ریکارډ شو دا چې دلته رالم صلاح الدین لالا یو پروګرام کو اباسین په هغې کې د غزلو موقع موږ ته په لاس راغله الحمدلله شادیاں تو میں نے بہت پہلے کی ہے الحمدللہ अच्छा ये बताएं शहर का माहौल और गांव के माहौल में फ़र्क है आप लोगों को कौन सा ज़्यादा कौन सी जगह په ښار کې که هر څو د باچایي عمر تېرېږي او خپل کلي مې یادېږي ښایسته ښایسته ښارونه مې حرام شه که خوښېږي او خپل کلي مې یادېږي او زما د نن نه یو 10 کاله مخکې یو سندره ویلې وه وي درځه مې د زړګي د دواړو سترګو مې ارمان دی او مردان خو مې مردان دی د سره راته ګران له خپله تنه راته ګران دی او مردان دی دلته هر پړونې لوپټه کې حیاګانې رانغښتې صادرونو کې ظلمو دي وفاګانې هوا یې لیونې ټپه هر ګل یې غزل خوان دی او مردان خو مې مردان نو کلی خو کلی که دی زموږ جنریشن دی که نه سر هغې چې کوم دی اسماعیل شاهد صاحب او تاسو علمدین مجاهد صاحب او رحمان شنو مو دوی کتلي دي هغه هم کتلي پای کې موږ رالوی شوي یو هغه زموږ او تاسو دا زموږ هیروګان دي که نه تاسو څوک کتلي دي او هغې کې تاسو رالوی شوي څوک هم څوک ښه جي زما خو بس ظاهره خبره ده چې سندرغاړی وم نو زما رفیع صاحب ډېر زیات خوښ و او اکثر که تاسو زما د فیسبوک پیج وګورئ یا زما د ټیک ټاک وګورئ یا د یوټیوب وګورئ نو عموما ما لکه اوس کھلونا جان کرتم دغه سندرې د رفیع صاحب یا د نورو نو بیا وروسته صلاح الدین لالا خو ما ته په پي ټي وي کې وویل زموږ پروډیوسر و چې الله دې وله ژوند ورکړي هغه ما ته وویل سجاده لکه سندرې مه وایه دا ګانې مانې یو طرف ته که ځکه چې پښتانه موسیقي خو واوري خو لکه د سندرغاړي ته په ښه سترګه نه ګوري نو صلاح الدین لالا سره لومبي سیریل ما کړی و هغه زړی انټروډیوس کړی مې احمد جانان چې د هغې نه علمزي مجاهد هم لومبي سیریل و هغه د نظر محمد سکرپټ هم لومبی و نو هغې کې بیا کنټینیو بیا لالا سره ما صلاح الدین صاحب سره جانان سرګردان ارمانونه ازمیخ دا ټول کنټینیو 94 میں 95 میں 96 میں 97 میں کې دا سلور کالو کې ما سلور سیریل هغې سره وکړل بیا د هغې نه پس فلم ته ارشد خان دي وغوښتمه کیسر صنوبر ډایرکټر و بنارسي فلم مې وکړو اسماعیل شاهد صاحب شینو صاحب سره نو بس دغه چې اسماعیل صاحب ډېر ګریټ آرټسټ دی او بیا ما سره وروستو ما ته پته نه وه چې یاره کم خلک مونږ په سکرین آصف خان صاحب زه ګورم اسماعیل صاحب ګورم دا خلک به بیا زما په ډایرکشن کې کار کوي لکه آصف خان صاحب ما سره په 2008 کې بیا زما په ډایرکشن کې دیوالونه وکړه بیا سراب لارې وکړه بیا کچکول ډرامه 2016 کې وکړه اوس یې را سره نوې انکار وکړه چې د خیبر ټي وي نه اوس د اختر نه پس انشاءالله تاسو ګورئ او دغه شان اسماعیل صاحب را سره قدم راواخله شپېته کېسته د شمشاد ټي وي دپاره
قدم را واخلم یخین صاحب چې پکې نرولا پکې ګلوالي او دغه شان اوس ورسره زه باچا شوم دربار کې دوکانچا اوس پسې چل کېږي دا ټول اسماعیل شاهد صاحب طاهر صاحب طرف ته هم راځم او تاسو له جانان ذکر وکړه لکه بلاک باسټر نه چې لکه کدی را پخوا سنومي نو ماته پته نشي څه وي دا نوم موږ دا تاسو خپل ډایلاګ یو ډایلاګ موږ ته ډالۍ کډیر مننه وي یاره هغه خو ما ته اوس دې ټایم کې نه یادېږي ځکه خو هغه ځکه تقریبا 27-28 سال شو که نه دې ټایم کې هغه راته داسې ذهن ته خو نه تاسو عمر څومره ځکه چې ماشاءالله تاسو ډېر فټ ښکارئ که نه 92 چې د ما وایي 92 کې زه لسم کې هم لکه دلته به ما له میک اپ آرټسټانو بریتونه په پنسل باندې سیده کول که نه تو زه اوس موږ دا بریتونه په پنسل باندې نو هغه ټایم به دغه حالات که نه اوس الحمدلله الله رب العزت هغه بیا د ماتې جانان او سرګردان دومره هټ شوي وه چې یاره اوسه پورې که زه دوبۍ کې یم که سعودي کې یم او په پاکستان کې خلک هغه کرکټر یاد ساتي یا ډایرکشن او ایکټینګ کې مشکل کار کم یو دی ډایرکشن ګران دی لکه بیا چې 2004 کې خیبر ټلویزیون کله راغی نو بیا ړومبي سیریل ما یې پروډوسر ډایرکټر هغې سره وختونه وکړو او وختونه چې نو یو کوارټر بیا دویم کوارټر بیا دریم کوارټر ته خیبر ټي وي سیوا که همایون همدرد صاحب لیکلی او پای کې ما دا ټول ملګري اغوستي وو لکه پای کې نثار عادل صاحب و ریاض اختر ماما و چې کوم زمونږ د ټلویزیون لیجنډس وو هغه ټایم کې ډاکټر ثروت علي وه مینا شمس فرسټ ټایم هغې کې انټروډیوس شوم دغه شان سبا ګل وه ډېر آرټسټانو پای کې نعیم جان ماما و نو زما کوشش و چې ړومبي سیریل زما یې ایز ا پروډوسر هم چې ښه زه ورکړم بیا د هغې نه پس خیبر له ما اپروول یې راکړه سودم تشین دی بیا دندوکار بیا کونډې جینې بیا ویښې سترګې بیا دیوالونه او اوسه پورې الحمدلله هغه 18 سالو شو خیبر سره د ډایرکشن هغه سلسله روانه ده پروډکشن والا سر نوي کسان ډېر اکثر راتلل غواړي که نه خو هغې ته لاره کوڅه نه معلومه تعلیم یافته کسان یې غواړي چې سیریل کې کار وکړي هغې دپاره څه پیغام لرئ نو دا چې اول زده کړه پکار ده که په هر فیلډ کې لکه اوس ګوره 2004 کې ما چې بیا د خپله ډرامه کوله وختونه نو دې کې بیا ما یو غزل ویلی و که نه ټایټل سانګ ټول زه ویم لکه اوسه پورې د انکار هم تاسو زما په یوټیوب باندې کتی شئ سجاتورو افیشل باندې نو هغې باندې زما تاسو د اوس هم انکار چې کوم سیریل را روان دي د ټایټل سانګ هم ما ویلی حالانکه زه کوشش کوم چې په نورو خو چې ما اوس خپله کمپوزیشن کړي لکه اوس د ساحل صاحب کلام راوالي لایق زاده لایق راوالي نو بیا د هغې مطابق پته بیا طرزونه هم جوړی چې اوس بل سنګر باندې وی نو ته یاره د دې نه خپله په ما پکچرایز کېږي زه یې خپله ولې نه کوم نو دا چې دغه خبره هغه ایزي شي راته سر اخري کوشچن بس خبر راغونډم په جانان ډرامه کې تاسو کوم کرکټر وکړه هغه ډېر منفرد وکړه کله چې تاسو دغه وکړه زموږ جانان نو سرګردان کې هغه خوشحاله دغه حسن زاده والے چې جی جی دا تاسو بس پوه شئ پای باندې نو موږ خو خلک اوس هم ډېر څیزونه نه ایکسپټ کوي که نه پای وخت کې تاسو دا کرکټر وکړو کلي کې کور کې خلکو سوي نه پته کرکټر باندې ډېر دا زما والد صاحب ما ته دا خبره کوله واپډه کې سپرډنټ و هغه ټایم بیا خو آر او ریټایر شو هغې خو هغه ما ته وایي چې بچي چې هر څه کې که ته لکه ما به هارمونیم ماسټر علي حیدر سره زده کوله که نه د اواز دپاره یو کال ما د دغه کې چترال هوټل کې ورسره دلته تېر کړی هارمونیم دپاره نو هغه به ما ته وایي چې بچي هر څه کې خو لکه خپل تعلیم کنټینیو ساته که زه بیا ما ان جی او کې جاب هم کول په 2003 نه تر 7 پورې نو ما به د ایم ای اردو ایم ای پښتو ما په هغې زمانه کې کړی سعودي ته چې زه اوس تللی وم 3 کاله 2017 نه تر 2020 پورې ما هلته 15 درجې علم و قرآن حدیث فقه توحید چې په هغې کې 4مه درجه کې زه ممتاز رالم نو هغې د حج پرمټ هم راله سعودي ګورنمنټ جوړ کړ حج هم الله رب العزت را باندې وکړو نو زه د الله رب العزت نه په دې خوشحال یم چې په هر دا ګوره تر مرګه پورې انسان زده کړه کوي زه نن هم لکه د شپې چې د ماسخوتن موضوع شي نو خپلو بچو ته مې خپله مې بچې یم د قرآن ترجمه وکړي او دا خبره ما په سعودي کې ذاکر نایک صاحب نه اورېدلې وه هغه وایي چې تاسو مهرباني وکړئ په خپلو بچو باندې د قرآن مجید ترجمه وکړئ ځکه چې الله رب العزت پر قرآن مجید کې څه ارشاد فرمایي دغه شان احادیث دي تاسو د تبلیغ والے ته که بد رد وایي که هر څه وایي خو دویم لږ ساعت دي سره کښېنئ او ګورئ چې یاره دي تاسو ته کم حدیث وایي دا چا خبره چې موږ خپله تبلیغ کې 4 میاشتې نه شو لګولی بیرون دغه چلې نه شو لګولی خو نبی الله رب العزت په قرآن کې وایي چې تاسو بهترین امت یې تاسو د خلکو د نفع دپاره رالیږلې شوي تاسو به د ښو خبرو حکم کوئ د بدو نه ومنې کول کوئ او په الله رب العزت باندې به یقین ساتئ نو زه دغه یم چې په ژوند کې هر کار چې کوې خو لکه دا چې د الله او د رسول هغه یو مشر خبره کوله وي مولا و که نه وي دغه وایي چې دغه شان کس راغی ورته حاجي صاحب زه د دې کلي ملک یم او زما د زوی واده دی که نه
نو ورته وی چې جی څنګه وی الله برانه راضي ما خلکو له ډېره ښایسته روټۍ ورکا اجلاګان مې پکې وګډول ډمان مې پکې وګډولې که نه وی چې یو کس په رانه خپني یا مولا صاحب ورته وی بس دا یو خبر یاد ساته چې هر عمل کې دا سوچ کوه چې الله برانه په دې عمل باندې راضي وي که ناراضه وي ته اجلاګان ګړې ته دا سوچ وکړه چې په دې به الله راضي ته چې ډمې ګړې ته دا سوچ وکړه چې په دې به الله باندې راضي ګوره واده خو یو سنت عمل دی پکار چې د سنت مطابق موږ دغه ټول خپل 24 غنټې اعمال زموږ د نبی علیه السلام د طریقې مطابق شي هم مختصر دي د خپل تیر 24 ورځې سره تیر کوڅو مطمئن الحمدلله ګوره الله رب العزت نو په هر حال کې شکر ادا کړي لئن شکرتم لازیدنکم الله رب العزت وی تاسو شکر ادا کوئ زه بس تاسو نعمتونه نورم زیات کوم نو چې څومره ژوند الله را کړی دی په دې به د الله نه شکر یا الله تا مال کم نعمتونه نه دي را کړی که زه دا سندرې ویم که زه اوس نعتونه ویم نو د اواز مال چا را کړی دی الله را کړی دی ابراهیم دیولا صاحب په اجتماع کې خبره کوله یو توکاڼه چې ته په دې ځای واچې تاله به ته ګین راځي که نه کرکه به ترې راځي که دا توکاڼې وي د یو سړي الله رب العزت بند کړي نو ته به اوبه په څه څکې ته به دا روټۍ په څه خورې دا سترګې چې الله د کم لینزونه دی کې فټ دي ګوره ما ته دا بلډینګونه ښه ښکاره ډیفوکس نه دي صفا راته ښکاري حالانکې تاسو چې دا کیمرې کوئ نو زوم ان او زوم آؤټ کوئ به فوکس کوئ به او الله رب العزت دار څومره څومره ښایسته را کړي دي نو د الله د هر یو نعمت په شکر ادا کړي چونکہ آپ دونوں کا آپ نے ہمیں وقت دیا اور چونکہ میٹنگ ہے ڈاکٹر صاحب آ چکے ہیں تو اس لیے ہم انٹرویو کو بس آدھے میں ہی ختم کرنا پڑ رہا ہے ورنہ میرا تو دل نہیں چاہ رہا ہے کہ ہم ختم کریں بہت बहुत शुक्रिया